دا همدې موضوع د چېړلو لپاره په استودیو کې را سره ميل مادي د افغان جاپان روغتون سرتبيب ډاکټر طارق احمد اکبري سب اکبري سب سټډي ماسي زنده سمه کورابات ډاکټر صاحب تاسو د روغتون کې پيش اتیا سلنه زیاتواله هغه څه دي چې سټاسو لوري ارقام ورکړل شي بده سلامونه نه کیلې توله ټم ا ګټونه ټوله <تولتا> ته <تولتا> خوده ارقام چې موږ تاسو ته درکړي دا د موږ د تیريونی ارقام دی اوس اوس موږ سره تاسو سره نه ان روغان موږ سره بستر د مثال نه روغان موږ سره اشغال بستر چې ورته موږ سره و نن ارقام مې چې واغسه 21 نه روغان موږ لرو داخله بستر و بستر نو مونسر ادی په نوی پیخی مثبت پیخير اغه ډیر کم شي وی دي اینده دي وجدا کی دي شي چې کی دي مونسر چې کم اغه د پی سي ار نشټون وو اغه مونته پرون د و ایچ او یا نړيوال سی سی سازمان یا ادارې نه مونته را کړل چې دي شي مونسر برته پیخی مثبت پیخی زیاتی شي خو مونسر مثبت پیخی ډیر کم وي خو بسترې دوه رقم زیات فو باي یعنی ناروغان چې بستر ترټټر تلر یاغ ډیر و اغه ډیر و فکر نه کوي چې دی غي دلیل څه ده چې په یو ځل باندې کوم اسوي دا لري پی سي ار د نشټون لکم لا ټیسټونه مونږ دی کړی چې ارقام ټیسوي دي دی یو مهم دلیل دی خداغه چې موږ سره پی سي ار اغه دی امپلیفیکیشن کیټ ورته وي چې اغه موږ سره ډیر کم وو مونږ هر چاته مون ټیسټونه شو کوله و پرون بل پر مون ته تقریبا 2000 ټیسټونه پر مون ته اغه غل چې مونږ کوي شو چې یو دو میاشته خغه باندې ټیسټونه کوو څومره خلک چې مونږ ته مراجین راځي مونږ غوښته تست ازمایښونه پیو کړو مونږ ته مثبت پیخي او منفي پیخي به مونږ معلوم شي خو دوی پیخ هغه دا و چې دا دیزل <سؤال> ته اومیکرون و اومیکرون لپاره مونږ جین سیکونسر او د هغه تشخیصی کیټ چې مونږ ارتي واغنه مونږ نه درلوده نو مونږ مثبت پیخي ا مې روغتي وزارت هم نشو خدای له مثال نور د سی اداري بچا غو ته هم نشو وای له خو مونږ سره د 22 قمزيات فويده دی یو اومده دلیل ده چې خو واوریم ډیر زیات وي مونږ د سې موسمي ککړتي اثر مخامخ وو کې د شي د غیب هغه وو او دویم دا دلیل و چې دریم سابې کم ناروغان چې اغوي تیر کړي وو ډیر په شدت باندې هغه ناروغي تیر کړي وو هغه خلک چې بیاخته شي او هغه مونږ سره ډیر وخت شي وې چې مثال مونږ سره بستر دی اغوي سګو کې دبر مثال فبراير زغ شوې چې مثال مونکی کویش و اغنښو کولې چې هغه رخصتې کو یا کورتې ولي گو په وضعیت کې چې وای اکسیجن درتي لري خو دغه سلورم سپ الحمدلله د نور سپونه ډیر خط په مونږ باندې ډیر خطر شو څنګه ګټه رس ول هغه خټه کای جالب نه ده خپ پمونه داسې تر سوچه مونږه دیزل ته د اومیکرون بنو اومیکرون بنه کې د اکسیجن اړتیا دمر نه وي دوی هم ته چې هغه د ناروغانو وضعیت دمر شدید یا وخیم نه یا خراب نه چې مونږه ورته دمر تشویش وکو مونږ سر چې څومره خلک بستر شي وي یا مونږ ته راغلي دي هغه وضعیت د د مونږ ته تشویش ورنه او چې مونږ ورته دمر ټینشن وښلو چې مثال دوی به مونږ څنګه وکړو خو هغه ټوله مهم ټکه چې د اکسیجن اړتیا ده مونږ په دریم صف کې د اکسیجن کموالي سډیل مخامخ شي او اول صفه کې د اکسیجن کموالي تاسو خپل رسنوي کې لیدلی چې اکسیجن افغان جاپان کې ډېر غټ ستونځو چې دې سلورم صفه کې موږ د سیو ستونځو مخامخ نشو بل ډاکټر صاحب ا موږ وزارت بیا ویلي دي چې نسبته د फेब्रुवारी میاشتې ته مارګم لینا کمسوي د لدیناروږي څخه او حتی <applause> دا مثبت پیخه هم کمې شوی دی مثبت پیخه خومات اوس ته وځو خو دا چې ول پیخه کمې شي ودی نه صرف افغان ژپان نور ولایتو کې پی سي ار کې ټونه نشټون د یو دغړ دلیل وو د مړي نه کچه کزو احمد د 23 ورځو نه کې کم شوی دی مخکې دومره کم نه وو منګه د ورځه سلو یا 15 مړي نه مدرلود اوس نن اگر کم چا الحمدلله مونږ سپره مړي نه مدرلود یع افغان ژپان رختون کې د یو غټ اغه چې یو سو مثال مرشاو نه د نه ائی سی یو ان اچ ډيو کې موږ مړینه کچمو څخه پر و bale اوس پرا سودیته چې ستا سود دروختون وضعیت څنګه د امکانات او هغه مسائل ځکه تاسو په دې ورستی یو کې هغه امکانات متکنه شي وو الحمدلله کدا خبر از بدلت په ډاګه وکم چې افغان جاپان روختونده ا مون سره چې کوم مساهم کار ده هیلث نت پنو باندې د غوی سره د همکاري په سره ا مونږ مون سره ډبلیو ایچ او ډیر زیات همکاري نه وکړي نړي عام روختیا وزارت مون سره ډیر هميشه مون سره درېدل وو او دې ځل ته مونږ ټول ستونزه حل کړې اوس مونږ متوانی دو په دې باندې چې د ډبلیو ایچ او په مرسته د फेब्रुवारी سره سوار لسم نه ته مونږ پینځمه شپه قرار دا تری څوکړو چې دغه یو ډیر غټ همکاریدا او هغه نمکه موږ سره جی پی آی ګو د 28 قرر داد کړو و بیا هغه چې موږ تیر ونی میاشتو هغه چې کم موږ ته ماشونه نه ور کړی تقریبا د موږ پنځم میاشتو ماشونه پاتې و چې هغه موږ سره یونیسف ډیر غټ همکاري و کې یونیسف موږ ته د 3 میاشتو ماشونه نقد را کړل د یو ډیر غټ زموږ مثبت غدا چي افغان جاپان لوختون چې دومره ستونزې تیر کړې دومره بې ماشې تیر کړې دواوی نه وي اکسیجن نه وو اوس مونږه ټول ستونزې حل کړې اوس مونږ خپل عام لسته ټولو ته دغه ویلې شو پدې پډاګه چې افغان جاپان لوختون اوس هغه څخه په خوا په سیر خپل کارو ته ادمه ورکې داسې ستونزه موږ ته مخامخ نه یو چې یا سوګوي چې افغان جاپان کې دوا نهسته یا اکسیجن کموالې ده یا د بل داسې ستونزه ته مخامخ به یې bale کاراسو دته چې د پی سي آر هغه د اومیکرون تشخيص یعنې یو ډېر موثبدي واندی لري بحث وکړه اخه مشکل حل څه نه اومیکرون مشکل مشکل خود نه سفغان جاپان کې خو هغه کې چې افغانان افغانستان کې نه حل سوی چې مثال د اومیکرون تشخیص یا د اومیکرون بل د اومیکرون تشخیص یا کیدونه یا بمون دي نه صرف اومیکرون دي کم یا د ډیلټا او د نور باندې مونږ تشخیص نه کولای أغیره پر جین سیکوینسر په کار د چې مونږ نړیوال سی سازماني ادارې ته مونږ ویلې دي چې مثال مونږ سره د همکاری وکي او زمونږ غا لیکان د ټریننګ کې چې کم مايكروبايولوجيست مونږ لرو أغوی ټریننګ کې چې مونږ نور خلقو ټریننګ او څنګه الحمدلله خپل دي روختون کې ټریننګ سنټر لروچی مونږ نور خلک ټریننګ ولته <applause> اوس پرونه تقریبا د پی سي آر ټریننګ د پر لږ کسان راغلي دي ملس ټرینرز راغلي دي چاله ټرین کیږي مونږ هر روزانه د جی پی آی ګو ټرینرانو راځي چې هغه مونږ په وینټیلیټر باندې نور خلک مونږ ټرین کوو نو مونږ د سټونځو ته اګنب اګنب صرف اوازه ني سټونځو چې ده د اومیکرون یع تشخيص ده چې مثال لږی کې مونږ نه یو دوا دا نیدل چې هغه منه دا امید درم چې ډیر زړه به مونږ دغه کې ټونه تلاس کړو او مونږ او, او دا دا که ایشو چې موږ خلکو ته وایو داس موږ نه صرف زموږ د لپاره چې افغان جپان یو تشخيص وکي داس موږ ریسرچ د لپاره سبا ته موږ کوي چې تحقیق وکړو چې افغانستان کې کوم باندې زیات وي او څو جهات وچدل ته د باندې زیات وي اوس کومګه د اومیکرون او انفلوينزا په منځ کې توپیر وکړو چې مثال سينو بغل عادي ورته وایي چې ام د سه هر ټوپیر نه لري هغه یو ټوپیر دا چې مونږ د هغه بوکو د تشخيص وکړو چې آی دو میکرون نه انفلونزا ده نو د پر دغه کیټون د مونږ ډیره زیات ارتیا لري بله ډاکټر صاحب تاسو ده خبرونه یانه د روغچا حالت په افغانستان کې راست تربل د کپ کې دوه پال کړه وو وو اوس الحمدلله موږ دې افغانان په 57 افغان افغان د یوه استانداردایز روښتون ده bale dr. sahab us ka khalko taras pa di waziyat ke da khalko masuliyat sada دیم وظیفت کده خلکو مسؤلیت خو یوازینی مسؤلیت دغه چې اول د خپل وکسینونه تطبیق کی وکسین چې سومره وسمغه پرون مرقم ولید شه یان شپړ لسله نه زمونږ د ټول افغانستان خلکو وکسین تطبیق کړی چې ډیر کم اغه ده, ده پرون د سعودي عربیه یا د سعودي عرب اغل ته هوت کې هل تدوی نويس لنه تر رسیدلی یان مثال هغه مکمل یی کړی تقریبا خلاص خلاص ده او ځدا سمونکو نم دی چې مثال چاوی خپل د کورونا کلینیکونه بند کړی دي په دې باندې مثال هغه پوی په دې چې مثال نور دلته کورونا شته نشته نو هغه به مخکې خبره ده چې مثال سپینځم سپه کرازي یا مثال یو بنمه بنه راځي هغه یو بل خبره ده خو دنیا په دې دی باندې ډیر محدودونه په دې توان دي د دې چې خپل خلکوتن واکسین ورسې او واکسین چې ورسې نو دغه دې کورونا یو محوکیدو یو غټ لارې ده په فا ځان جاپان کې د واکسین څوم راسهولتونه شته ا <laughs> دا دی باندې خو مونږ ډیر زیات خبرې کړي چې په افغان جاپان کې تر څپري افغان جاپان په نوم باندې ټیمسته خو افغان جاپان کې دا ټیم نشته دا خبره بیا وایم چې دی شی جالب ټیم په نوم باندې دا خو ټیم نشته ټیم نشته افغان جاپان په نوم باندې دا ټیمونه چيلي د سیار دی ګرزی نور هغه کې خو افغان جاپان کې نشته دا یو ډیر غټ ستونزه ده چې موږ ټول خلګ راځي مونږ جینیا خلک راځي او مرکز دا یو تر راځي او یوول پختونمو دا چې واکسین وکسین مونږ ورتنې لرو هغه ته کنی مونږ جای ورته جوړ کړې ته ټول تدابیر مرتنی وله خو لبد امرګه مونږ غوښین سینټر نه لرو تروس پر هغه باکسینګ سنټر نشته بله دغه فاصله او د لاس مينځل او دغه مساله او ستاسو عامه په هوای هم یو ډول ټکنایسوي نشه کوم افغان جپان که تاسو ته خبر وکمګه که تاسو افغان جپان ته یو یو تاسو لیدلی وی د ټیمونه چې تاسو راځي الته افغان جپان د سلو سمند دیوالونه چې دی ټول د شورن تر اخر پره هر ځی کې مونږه عامه په هوای پر هغه لګولې د لیکلیم دي او نور مونږه چې کم زمونګه ډاکټر اغوې د بیا یو ناروغ ترزی یو یو پای وزن مرسال ته ولړ ویل تې نو مونږ ته هم په هوی خبره کو او هم په هوی کې ټول مهم ته دا غوځه ماسک ماسکه وانډي ماسک ډېر ضروری شایدا بیا غوښنه ورسته د پاکوالې خبره د کلاسونه وینځي یا ځان پاک ساتي خو... خلق... نه صرف و... د کورونا نه درنه نور ناروغیو نه مونږ ځان ساتلی شو دا ډېر مهم ټکی دی خو لبدمرګه مونږ وینو چې مونږ وللس او زموږ خلک په باور دي په باور دي او غوي یو خوب کلخت شي ونه په کورونا کې یا خپله فامیل نه سوګداسې نه دلي دلي چې غوي خدای نه خواسته موري نه ورکړي کور راځه د افغان جاپان روختون سرتبيب ډاکټر طارق احمد باری سبلا تاسو نړۍ باندې معنی نه شي مشبال نه مننه ژوند دی کار ما الله اومد